بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم په نامه د خدای چې بخښونکی او مهربانه دی. ګرانو ملګرو، دا زموږ شپږم پروګرام دی. د دې نه مخکې تاسو پنځم پروګرام وکتل چې هغه وینایي الفاظ و. اوس دا هغه پروګرام دی، دا یې نورو نه مختلف دی. اوس دا هغه دوه لفظونه دي چې معنی د یو لفظ ورکوي، خو ویلی کېږي په دوه لفظونه، او که دلته هغه دوه نه یو لرونکو نو معنی به ورکوي. لکه مونږ عام وایو که نه چې درز غوبل جوړ دی. درز غوبل جوړ دی مطلب دی چې شور شغرب دی یا جګړه ده. درز غوبل معنی جګړه، او چاڼ چوڼ دا شور ته وایي. دې په ځای موږ شور هم لیکلی شو، او خو دا اوس د پښتو خپل لفظونه دي راغلي دي چې دوه یو ځای شوي دي او یو لفظ دی جوړ شوی. شور شغرب دا هغه که دا شغرب تلل کړو دا شور پاتې کړو نو موږ دا ښه صحیح معنی راکوي خپله. ښه، هم د دې سره تړلی دا درز دروز، د دې مطلب هم درز غوبل ده، شور دا هماغه معنی ورکوي. او ډز دوز لکه مطلب دی چې دا هم شور دی، د دې معنی هم شور دی. کوم ځای کې ډېر خلک یا راجمع شوي یا بونه ته یې وایي او یو شور یې جوړ کړی او هغه کې هغې ته درز دروز وایي. او ډز دوز چې دی مطلب دی چې یو څیز یو خوا بل خوا ولېرولي. ښه، اوس ټک ټوک لکه کټکول، پرېکول، ماتول. موږ وایو که نه په تبر یې لرګی ټک ټوک کړو، یا بل څه شی دغه شان چې ماتېږي پیسونه کېږي هغې ته ټک ټوک وایي. ښه، پړک پړوک چې کوم ځای کې چمک دمک، د اردو چمک دمک دی، او زموږ پښتو کې پړک پړوک دی. کوم ځای کې چې لکه چمک دمک وي نو هغې لپاره دا پړک پړوک استعمالېږي. اوس موږ وایو چې دا څیز سم دی یا دا کار سم دی، نو موږ داسې وایو چې لکه شدت سره یې وایو، زور ورکوو، نو سم دم. ښه، سم دم سړی دی، سم دم کار یې روان و، روان یې کړ. دا که موږ داسې ووایو چې سم کار یې روان و خراب شو، یا سم سړی دی، نو هم په دې سم دم سره دې دم سره شدت راغی. که دا سم ته لږ کړو دا دم پرېږدو نو دا بیا هغه معنی نه ورکوي، ځان ته هېڅ هم نه دی. ښه، کم کوزه لکه کمېدل، یو څیز کې کموالی راتلل. دا کوز چې دی دا ورسره موږ د شدت دپاره وایو، کم کوز. ښه، دغه شان ایغ نیغ لکه ایغ نیغ داسې دی چې د چا نه سترګه نه سوځي. موږ وایو پلانکی ډېر ایغ نیغ دی. لکه که دا ایغ ځان له معنی نه ورکوي، دا نیغ چې دی دا ورکوي، یاره وي ډېر نیغ سړی دی، بنده له په مخ جواب ورکوي، خاطر نه کوي. دا ایغ نیغ دې ته چا سوچ نه دی کړی، تر نن تاریخه پورې نه پې چا پروګرام کړی، نه ورته چا سوچ کړی دی. دا ما راغونډ کړه، نور لفظونه هم یا به بل پروګرام کې شي. دا درته اوس په دې کې ښیم. قرآن ویجاړ، اوس دې کې دا دی چې دا ځان له معنی ورکوي، دا ځان له ورکوي. خو قرآن ویجاړ مطلب دی چې کور یې روان ویجاړ کړه، کاروبار یې روان ویجاړ کړه. دا روان کړه یا ویجاړ، شاړتېدل، روانول. دغه شان دی روغ رمټ. روغ خو روغ دی، که څوک چا نه تپوس کړي چې څنګه یې اوس روغ یې، بلکل روغ یم. په دې رمټ سره به کې شدت راغی، روغ رمټ چې چولټ روغ دی، بلکل روغ دی. غږ غوږ، اوس د غږ خو چې دی خو اواز یا د هغه خبرېدل که نه، خو د غوږ ځان له معنی نشته. او چې د دې سره شي غږ غوږ یې نه خېږي. ښه، لون خشت، لون خوی
او دا خوش ته شدت راغی چټپټ سمدستي یکدم چټپټي او پټ ځان لمانه نه ورکوي چټ ځان لمانه نه ورکوي شین ګوشین موږ وایي دا پلانکې دومره وخه چې شین ګوشین یې کړ یا دا خندانه شین ګوشین شو سوربور اوس دا سوربور دا اوس ځان له لفظونه دي او دا معنی نه څه ورکوي د غوسه یاره دا پلانکې سړی ډېر سوربور دی ډېر غوسه دی او زیړ زبېښلی لکه زیړ زبېښلی دا دی چې مطلب دی چې رنګ یې ټیک نه دی بیمار دی ناجوړه دی ناروغه دی رنځور دی هغې ته وایي چې رنګ یې زیړ دی زیړ زبېښلی ښه اوس تور تک تور تور خو تورې خو چې دا تک ورسره شي نو شدت پکې راغی لکه ډېر زیات تور تک تور اوس ټنګ ټکور د موسیقۍ سره تعلق لري دا که موږ صرف ټنګ ټونګ ووایو نو هم پرېږدي خو ټکور ځان له معنی نشته لکه خو بیمارۍ کې سکون دپاره ټکور استعمالېږي او دلته چې دی د خوند دپاره ټنګ ټکور د موسیقۍ پروګرام ته ثابتېږي اکو بکو لکه یو سړی دروغ وایي یا ایلې بانې کوي دا ایلې بانې هم باندې کړي دا اوس یو معنی ورکوي اکو بکو جنګوي سم کار نه کوي رښتیا نه وایي کر کور تس نس موږ وایو چې دا دغه کر کور کړه ورته خراب یې کړه دغه شان تس نس دا دوه لفظونه یو ځای شوي دي کر کور تس نس دا یو معنی ورکوي ښه خور اور په ځمکه پرېوته وشیندلی شه د دې دپاره دا راځي چې خور اور شو لاړ ختم شو سر بر د دې معنی ده برابر نه ګټه نه تاوان سر په سر سر بر خبرې اترې موږ وایو چې یاره خبرې اترې ورسره ده موږ نه کوو یا نشته د دې خپلو کې خبرې اترې نشته دا هم ویلی چې خپلو کې خبرې نشته اخوا دېخوا یعنې دروغ ویل یا دوکه کول اخوا دېخوا باندې تاسو پوه شوئ لکه صحیح خبره نه کوي دې ته اخوا دېخوا وایي موږ وایو ایلې بانې کوي دروغ وایي نو دا دې ته چا سوچ نه یې کړی په دې وجه ما دا لفظونه راغونډ کړه نور هم دي انشاءالله بل پروګرام کې به مو هغه په دغه کوو او تاسو ملګرو ته خواست دی چې زموږ د پروګرام مخکې نورو ملګرو سره شریک کړئ او خپله تبصرهپي وکړئ او که پروګرام مو خوښ شوي نو هم لایک کړئ او په دې شل به ملګري هم خبرېږي او چې خپلې پښتون زموږ پښتانه خو کم از کم خبر شي کړي دا ما چې دا کم دغه وکړه دا هېچا هم نه دي کړي تر دې وخته پورې دا چا نه دي کړي او انشاءالله وخت هم رالمه په بل پروګرام کې هم د دې تسلسل سره به راځو د الله په امان